قرآن شریف کې رب العالمین فرمایي وی مونږ د بنی اسرائیل په حق کې دا فیصله کړې ده او دا فیصله ورته ورولې ده په دې دوی پوه کړي دي د خپل کتاب په ذریعه چې لتفسدن فی الارض مرتين چې تاسو به غټ غټ رواني چې کوئ په ځمکه کې نو اب تاسو دوه ځله کوئ واړه واړه رواني خو به کوئ واړه واړه نقصانات او بغاوتونه او فسادونه خو به ډېري حکم چې غټ غټ هغه فسادونه دي چې په هغې الله تاسو له مضبوط او سنګینه سزا به درکوي ابد وی لتفسدن فی الارض مرتين ولتعلن علوا كبيرا دو فساد بکوي او لتعلن علوا كبيرا تاسو به سرکشي او بغاوت کوي او خطرناک بغاوت او سرکشي بکوي د الله او د رسول په حق کې زمارونو د دوی سرکشي د هر پیغمبر سره تیری شوی دي یوای زمونږ د نبی علیہ السلام سره نه بنی اسرائیل دا اوس یهود وته وي هر پیغمبر سره سرکشه 13 جمعه د موسی علیہ السلام متعلق میں درتا ویلو چې پاغه څومره خطرناک الزامونه لګوري د موسی علیہ السلام د تر زوی دی قارون نوم دی حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ فرمائی تفسیر قرطبی لکلی دی کہ حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ فرمائی کہ دے دا موسیٰ علیہ السلام سکا دا ترز بیو دا قارون یوا دویم دے دا تورات حافظمو تورات ورطا یادو او دریم دا تورات عالممو علم دا توراتم و سراو دے قارون سرا او کما او یا کسان چے حضرت موسیٰ علیہ السلام دا اللہ دا ملاقات تا پارا غورا کریو چے کوہ تور تزو چستاسو اللہ سر ملاقاتو شی اغی او یو کے دیم شاملو اغی او یو کسانو سر اللہ خبر مکڑے اللہ خبر مراغلی دی حافظ دا تورات اغی او یو کسو کے منتخب دا حضرت موسیٰ علیہ السلام سکا دا ترزوے او اغی کوہی تور کے دا اللہ خبر موسر شوی دی او منافق ہو مالی دیر زیادو دمرا مالیو چھے تفسیر روح المانی کے یولویس عالم دی عطا ابن ابی رباح اغوی وی دا یوسف علیہ السلام یو خزانہ و چھے اغا پزمکا کے خاقا کڑے و اغا دل پلاس راغلے و دیر زیاد مالدار ہے قرآن حکیم کے اللہ تعالیٰ فرمائی دمرا مالیو مونگ دمرا مال ورکڑیو کہ دا آغا مال چابیانی کی دی ما ان مفاتحہو لتنوء بالعصبت اولی القوہ چی یو لویا ڈالا چی آغا دا مضبوط طاقت خواندانو چابیانی باغوی گردو دی نو تاسو اندازو لگوی چی چابیانی دمرا دی چی یو کسی نشی گردولی دوی نشی گردولی دری نشی گردولی یو لوی ڈل آغا چابیانی گرزی او چی کم ڈل آغا چابیانی گرزی نو اغم دا مضبوط طاقت خواندان دی نو چی جرندے بسونوی او جرندے بیا چی سمرا بوی نو اندازو لگوی چی یو جرندہ با یو کوٹے تا یو محل توالی کے دلا چی اغا محلون و کوٹے با سمروی و پاگئی کے بمال و دولت سمرو دیر مالدارو پلارا چی بروانو اعلا قیمتی جامع بے چولے وے قیمتی او اعلا قسم لباس باو در خمو پا عجیبہ انداز بروانو نوکران بات مخ کی رستو نو خلق باوتا پس خیدل یا لیتنا اوتی مثل ما اوتی قارون افسوس چی دا سے مال زمونگم بھی لگ دے قارون چپ دے نیکانو خلقو بوی مپس خی گئے وانا مپسخے گئے دا دنیا مال و دولت تے قارون پا غرور کیا چولے دے مال و دولت دے مال و دولت دا قارون تا گورے پام کوئے چو نپسخے گئے حضرت موسیٰ علیہ السلام متنسیت شروع کو بے گورا دا مال اللہ در کردے دے یا وقت بیدنا اللہ والی او پتش کفن کے پسپینا جامع کی بگورے اللہ لزے
دا چې څومره دولت در سره دی دا د نه ټول په دنیا کې پاتې دی. په دې دولت نشه مه کوه، په دې غرور مه کوه. یو سپین کفن کې به د دنیا نه ځې او صرف 2 څادرې به ځان سره وړې، بل شی وړې نه شي. دا مال الله در کړی دی. د موسی علیه السلام مخکې خو به یې غږ نه کو، خو خلکو ته به یې څه الله را کړی دی، دا ما په دې مټو ګټلی دی. قرآن شریف کې الله فرمایي ما ګټلی دی. اوس هم بعضې خلک چې ورته الله رسول ور مخکې کې نشه پې دونه غاوری او دونه غالب وي چې هغه وي نه مړه دا ما ګټلی دی، دا ما محنت کړی دی. د محنت بچیا دا لاس چا در کړی دی، دا عقل او دماغ چا در کړی دی، دا روغ وجود او دا ښکلې سترګې چا در کړی دي، او دا خشته وجود او دا بچی چا در کړي د خدای نه ویریږه. کې راونیوي قسم دی که د ټوپک خلاص کی، کې راونیوي قسم دی که د بچی خلاص کی، کې راونیوي قسم دی که خاندان دی خلاص کی. نو دا خلک به ورته لګي او نصیحت به کوه، ده به دا ما په خپلو مټو ګټلی دی، دا ما ګټلی دی. او کبر به کو، غرور به کو، ځان پسې به خپې راښکلې، ځان پسې به سپلی راښکلې او مسلمان یې د نظر نه څه نه راته. وی راشه یاره داسې کومه، دا موسی علیه السلام خو لګیا دی ما ته نصیحت کوي او ما بدنامۍ په خلکو چې دی صدقه او خیرات نه کوي. ودرېږه چې دی یو پوټۍ لږ غوندې رچه کړه، نو یو ښځې له پیسې ورکړه او هغه دې ته جوړه کړه چې موسی علیه السلام کله تقریر کوي او تقریر لپاسي نو ته به په الزام ولګې. نو چې په پیغمبر الزام ولګېد خو برباد شو. چې کوم سړی نیکي خلکو له دعوت ورکوي او په هغه د بدو الزام ولګو خو تباه کړ، د هغه خبره خو بیا څوک نه مني، بیا خلک وایي ښه کیسه وویسه. چې کوم سړی بل له دعوت ورکوي داعي دی، اب خپله جامه پاکه ساتي، جامه کې چې لږ خیرنوالم دی نو خلک به بیا اعتماد نه کوي، خلک وایي مړه ویسه ته کیسه داسې سوی دا ټول ګپ شپ کې او دروغ وی. نو موسی علیه السلام یې رچکاو، نو دې ښځې ولمسولو پیسې وله ورکړې. نو موسی علیه السلام یو ځل بني اسرائیلو کې ولاړ دی او تقریر کوي. دا ښځه پاڅېده، بیا کېناسته، بیا پاڅېده، بیا کېناسته، بیا پاڅېده، بیا کېناسته. بس حضرت موسی علیه السلام پیش شو. چا پکې اواز هم ورکړه شیطانانو سله پاسې وایه که نه سوی چې دا خبره وکړي. الله اوس هغه خوله بندوله او د موسی علیه السلام روب پرې راته. بس چې خبره یې د خولې نه شروع کړه موسی علیه السلام ورته ویې ښه چپ صبر وکړه. لاړ او 2 رکعاته نفل وکړه حضرت موسی علیه السلام، الله ته توجه ورکړه. او چې 2 رکعاته نفل یې وکړه بیا راغی دې مجلس ته او د الله نه سوال وکړه، وی پروردګاره که زه په حق یم اوس زما مدد وکړي. چې ودرې دغه ښځې ته یې وی ای ښځې پاس ودرېږه ودرېږه، وی ستا دې په هغه ذات قسمي چې د اسمانونه پیدا کړي دي او د ځمکې پیدا کړي دي او موت یې پیدا کړي وو، وایه رښتیا خبره کوه. بس ښځه پرپېدو شو چې د الله نوم یې واورېد او بیا د الله د اسمانونو او ځمکو پرپېدو شوه. وی صاحب رښتیا ووایه، وی او وی قارون پیسې را کړي دي چې په الزام په موسی علیه السلام ولګوه، دی به بدنام شي، بې عزته به شي او بدنام به شي، الزام پې ولګوه، هغه راله پیسې را کړي دي. بس حضرت موسی علیه السلام الله ته سوال وکړه، الله ډېر ته تنګ یم، ډېر کبرجن دی او ډېر زیات ظالم دی او زما دا نیکان مسلمانان ټول رټي او ما پسې دا ستا الله ولیدل خدای راوي نیسي. نو الله داسې رونیوه چې سره د کور او سره د خاندان او سره د هغه خپلو ملګرو یې ځمکه وشلولو پکې ور دننه کړه. چغې جوړې کړې ما بچ کا ما بچ کا، اے موسی ما معاف کا. الله موسی علیه السلام ځمکې ته وی راکاږه، نور یې راخ کړه، بیا چغې وی راکاږه، نور یې راخ کړه، بیا چغې وی راکاږه نورم. نو په دا ځمکه کې ورغیب شو. نو نبی علیہ السلام مبارک په یو حدیث کې راځي، هغې خو نوم نه دی اخیستی او غالبا هم دې ته مراد دی چې دقسې یو کبرجن سړی ځمکې راښکلی دی او په دې پونده تاویږي او ورو ورو لاندې ځي، دا د ده دپاره سزا شوه. یو روایت کې مې لیدلی یو خبر کې چې رب العالمین حضرت موسی علیه السلام ته
او فرمایل چې ډېرې چغې درته ووالې نو تاړو رحم پې ونه کړ وی الله په ما الزام لګولی که دا تا زما مدد نه وې کړی خو زما جامه خو پلیته شوې وه بیا به مې څه کول وی څونه فریادونه یې درته وکړل وی بس فریادونه یې وکړل خو زه ډېر خفه کړم او ډېر یې غوسه کړم وی قارون ډېر سپیرو چې تا ته یې چغې والې که ما ته دغه وخت کې یو چغه هم والې و نو ممکن ده چې ما پې خپل رحم کړی دا د دې ظالم او نور منافقان ورسره ملګري وو خاندان ورسره ملګري وو دا د بني اسرائیلو بل ظلم ځمکې راخ که څه شو دولت یې څه شو قوم یې څه شو قرآن شریف کې الله فرمایي نه قوم بچ کړ نه دولت بچ کړ نه مال بچ کړ مال او دولت او قوم هر څه سر وخوړه ولاړل برباد شو دا یو سرکشي بیا سرکشي شو په پیغمبرانو به نخرې کول په پیغمبرانو به الزامونه لګول دو وخت الله ووال بیت المقدس خو اصل کې ابراهیم علیه السلام جوړ کړی بیت الله هم جوړ کړی و بیت المقدس هم بیت الله چې جوړو نو حضرت اسماعیل علیه السلام وسره او بیت المقدس چې جوړو نو حضرت اسحاق علیه السلام وسره خو د ابراهیم علیه السلام نه پس بیا چې بیت المقدس په کوم ناشنا انداز جوړ کړ نو حضرت سلیمان علیه السلام جوړ کړی دومره بهترین انداز کې جوړ کړ چې په پیریانو دیوانو لګیا د خدمت کوي او د ځمکې نه ورله هیرې او جواهرات او ملغلرې راوباسي د دریابونو نه وله راوباسي او د سرو زرو نقش و نگارې پکې او که د سرو زرو د سپینو زرو او قیمتي هغه ملغلرې او هیرې یې پکې ځای په ځای ولګولې او خشته خشته ټیلونه بهترین اوس هم بیت المقدس جومات په شپېته جربه کړې دا جومات شپېتو جربو کې او اوسنی چې کوم جوړ دی اوس خو خیر یهودیانو په قبضه کې اخیستی اوس هم د هغوی په قبضه کې دی نیم هغوی قبضه کړی ځان یې پکې خپله عبادتخانه جوړه کړې ده او نیمې مسلمانانو ته پرېښې دي مسلمانان پکې عبادت کوي خو چې کوم نیمې مسلمانانو ته پرېښې دي نو چې څوک خوښي عبادت ته پرېږدي او چې څوک خوښي نه پرېږدي او د هغې ظالمانو په قبضه کې ده اوس یې وایي داسې ټایلونه پکې لګولي دي په بیت المقدس په جومات کې داسې ټایل لګېدلي دي دوی لګیا دي کوشش کوي چې روان یې کړي خو لا فلحال یې پې وسته نه برابر شوی چې په هغه ټایلونو کې د سلطان صلاح الدین ایوبي عکس ښکاري خو چې مخامخ ورته ودرېږې نو تا ته به څه نه ښکاري خو چې ښي طرف ته شي نو د هغه عکس به راته ښکاري او چې ګس طرف ته شي نو بیا به د هغه عکس ته ښکاري او چې کوم محراب دی محراب وایي د لرګي نه جوړ دی محراب او د یو لرګي نه جوړ دی پکې ټانکه نشته او نه پکې پیوند شته داسې محراب د بیت المقدس د جومات او ډېر لوی یو وخت کې د مونږ قبله ومنو نبی علیہ السلام مبارک سره پاسه 14 میاشتې بیت المقدس طرف ته مونځ کړی دی بیا دا قبله منسوخه شوه او بیت الله طرف ته حکم راغی فول وجهک شطر المسجد الحرام چې بس فولوا وجوهکم شطره نبی علیہ السلام ته صحابو ته حکم وشو چې تاسو بیت الله ته مخ راوړئ او د مونځ هم ډېر لوی فضیلت دی ډېر لوی برکت دی پکې بهر کیف سلیمان علیہ السلام جوړ کو یو ناشنا جومات جوړ کو بنی اسرائیل دا یهودیان به پکې خپل مونځ عبادت به پکې کو نافرمانی یې جوړه یو نافرمانی نه ډېرې زیات دی د حضرت داود علیہ السلام په زمانه کې دی باندې داود علیہ السلام چې پیغمبر او سلیمان علیہ السلام نه پس د داود علیہ السلام چې د داود علیہ السلام په زمانه کې د سلیمان علیہ السلام نه مخکې نو هغې کې هم دي نافرمانی کړی پیغمبر موجود دی یو کلی ایله ورته وایي د بحر قلزم په غاړه دا کلی آباد په هغه وخت کې دا ایله او د مدین او د کوه تور په میانس کې دا کلی د بحر قلزم په غاړه نو الله تعالی خو ازمایښونه امتحانات راولي نو داود علیہ السلام په جبه په دوی دا پابندي ولګوله چې تاسو به د خالی پر ښکار نه کوئ د دریاب په غاړه اوسېدل نو دوی به دا کبان خوړل ښکار به نه کوئ
نو به دوی ډېره ښه ده. نو الله په امتحان راوست د خالي په ورځ بیا کبان زیات په نور ورځو به کم او د خالي په ورځ به دونه کبان و چې په دریاب په دې اوبو د پاسه به داسې چپې یې والې او منډې به یې والې. قرآن شریف کې الله فرمایي واسألهم عن القرية التي كان څنګه دی استأتيهم حيطانهم يوم سبتهم شرعا. دا کبان به د خالي په ورځ باندې اوچت په دې اوبو د پاسه به داسې ښکارېدل. ویوم لا یثبتون لا داسې بنو بیا د خالي دروازې نه علاوه. نو پابندي پې ولګوله چې کبانو ښکار به نه کوي. خالي په ورځ الله ډېر کړی نو دوی به څه چل کو. دا مختلفې ډلې شوې. چا داسې چل به وکړو ډنډونه به یې جوړ کړل. نو د خالي په ورځ باندې به هغه ورخ وویسته نو کبان خو به ډېرو ډنډونو ته به راغلل. نو چې رابلل نو کبان خو به ترې بیا تلل نو دوی به پسې ورخ بند نو د اتوار په ورځ به یې راوویستل. هلکه دا ښکار د خالي نه وایي مونږ خو د اتوار په ورځ دا د کبان راوباسو د خالي خو یې نه راوباسو. چا به دا چل وکړو چې غټ غټ جالونه به یې راوړل نو د خالي په ورځ به یې په کبانو ور واچو نو کبان به پکې ګیر شو نو د اتوار په ورځ به یې هغه جالونه راوښکل په هغه ورځ به یې نه راوښکل. دا هیلې به یې جوړولې. یو سړي رشوت ته چا نه اخیستی نو ما هلکه دا رشوت ته واغېسته دا ګناه ده دا مه کوه. نبي علیه السلام فرمایي الراشي والمرتشي کلاهما فی النار. رشوت ورکوونکی اخیستونکي دواړه به اور کې پراتي سودي به پکې. دا رشوت ته ولې واغېست؟ وی نه وی ما خو ته رشوت نه اخیستې خو دا خو یې پخپله راکړه. وی صدقه یې راکړه. مې صدقه په تا کېږي دا خو دونه غټ موټر دی چې د 15 لاکو موټر کې ګرځي او د 50 لاکو بنګله کې اوسېږي. صدقه پتا کې موږ جومات ته صدقه نه وړو تعالی درکې. هغه غریب ته پته ده چې کدا صدقه نوم د صدقې دی ولا ورکو کدا شی ولا نه ورکو نو بیا را کار نه کوي او په خپل څوک چاله نه ورکي خو هغه ته پته ده کوله ور نه کوم بیا را کار نه کوي. نو خلق ولا دا مطلق ایلی باندې خلق دی حرام ولا جوړي په هیلو بانو باندې ګوره حرام رونو نه حلالي. نو حضرت داود نو قوم سلور ډلې شو. یو ډلې به همدغه د خالي پر ښکار کړ. دویمه ډلې منې کول وی بکوي. درېیمه ډله داسې وه چې هغه چپ چاپ ووایي موږ دوی په قبرونو کې خو نه اوسېږو نه به دوی به زمونږ قبرونو له ځي دوی پیشه او کار یې پیشه. څلورمه ډله داسې وه چې هغې یو څو ورځې منې کړل خو چې منې نه شو نو هغې یې ملګري شو. نو چې دا کم پکې د داود علیه السلام دا نیکان ملګري و چې هغې یې منې کول نو داود علیه السلام ورته سم شی کوي د خدای عذاب در باندې راځي. نو دوی ورته وایي چې داسې کار چې موږ دوی سره کړي ولس بیلو دې درې واړو ډلو سره چې دا څوک ښکار کوي دوی سره او چې دا څوک وایي چې موږ خو نه کوو دوی یې کوي او دوی نه منې کوي د ګناه نه او چې دا کم کسان دو درې ورځې منې کړل خو من نشو ورسره ملګري شو دا درې واړو سره زموږ بایکاټ دی. نو د خپل کلي په منځ کې ورته یو مضبوط دیوال و ای باس تاسو دغه او زموږ ده هغې وي ځای تاسو قبرونه ځان تاسو پیښې خپل کار پیښې دا خو موږ د خالي پر کار نه کوو د اتوارې راوباسو. قرآن شریف کې الله تعالی فرمایي داود علیه السلام خیر یې ورته وکړه زما خبره نه منې خدای م هلاک کا. نو دا چې کم نیکان خلک و دیوال نه پورې غاړه دی چې سار را پاسېدل نو د هغې طرف نه شور نه راته هلکان نن خو شور نشته څه چل دی چې د دیوال نه سرونه ورتاکل ویې کتل نو هغې کې چې کم ځوانانو د هغې نه خدای بیزوګان جوړ کړو او چې کم بوډاګانو نو خدای پاک د خنزیران جوړ کړو. شکلونه یې د بیزوګانو د خنزیرانو او نور پوهېدل عقلونو شعور یې و ځکه سترګو باندې جړل او اوښکې پرې روانې وې شعور یې خپلو خو بیزوګان خنزیران ته جوړ شو. درې ورځې جمدي و درې ورځو پورې خدای پاک جمدي وساتل او درې ورځې پس خدای پاک ټول مردار کړه. یو څو سزا ولا خدای ورکوله او په هغې به نه پوهېدل. حضرت زکریا علیه السلام سره څونه ظلم کړی سړی حیران شي. سپینګیري او پیغمبر د الله پیغمبر او سپینګیري پیغمبر او دوی ته به نصیحت کو نصیحت به کو نو په هغې الزامونه به لګول تاکې دا چل دی او تاکې دا چل قسم قسم الزامونه
الګیا دي ورته بار بار نصیحت کوي الزامونه اخر کې خوند ولکه ټول ورپسې را پاسېدل او ورپسې تورې یو چړې را واغېستې ودرېږه چې برابر د کو زکریا علیه السلام ته غریب روان شو دی ورپسې فیصله دا وکړه د بادشاه په مخ کې فیصله دا وکړه چې دا زکریا علیه السلام پرېږدونه او دی وجنو په دې فیصله وکړه اته غریب په منډه تختی یو اونه وته وچو د حضرت زکریا علیه السلام دا د هغه یو معجزه وه دله کې دا سوچ وکړو چې دا اونه خو ماته وچو د غالبا چې دا ماله پناه راکوي نو هغه اونې دې میانځ ته دې ډټ ته ورننوت نو چې ورننوت هغه اونه پې بیا واپس راغله پکې خدای پاک محفوظ کړ په هغه اونه کې دننه شیطان دوی ته وایي وی راشئ په دې اونه کې دننه وی اونې ته سینګ ننوت وی نه ډډه اونه ده او زه ته په میانځ لیدلې ده او پکې ورننوتی دی وی نه دا موږ نه منو سورې پکې نشته او سینګ ورننوت نو را دنه څه پلس کی بار پاتې شوي وی دی وګوره دی نښې وی ښه داسې چل ورسره کوو په دا اونه کې دننه وجنو نو اونه ارکړه حضرت زکریا علیه السلام یې په هغې کې شهید شو دومره ظالمان خلک دومره ظلمونه اوس څومره دا ظالمان په دې مسلمانانو ظلمونه کوي او د امریکې په ډاډ یې کوي ګوره د دې څه خپل طاقت اوس هم نشته دی دا ټول د امریکې په ډاډ کوي وسله او ایټم بمونه او میزایلې دا ټول ول امریکا ورکوي او په دغه ځای کې بدماشان کینولي دي چې شابه د عرب ټول تنګ کې او عجیبه دا ده چې اقوام متحده خو نن د امریکې په لاس هغې وایي چې اسرائیلو ته اجازت دی هم د میزایل اجازت دی هم د ایټم بم اجازت دی هم د توپ او د ټینک اجازت دی او چې نور کوم مسلمانان د فلسطین نو هغې ته د دې وسلې اجازت نشته تا او سره به وسله نه دا څومره ظلم دی چې یو خوا دی یو کس ورته وتړه سپي ته او بس پیر یې پې ور پرېښوده او بیا وایي چې هغه کم تړلی دی هغه غریب لاس پرېښودی او هغه ځان بچ کوي نو هغه ظالم دی او سپی ظالم نه شو دا فلسطینیان وي دا دهشتګرد دي چې څوک په ټوپکو پې غزارونه کوي او په جزونو پې بمباری کوي او په توپو او په میزایلو وله کورونه روان کړل او دروازې روازې په سوونو تې وجنې نو هغه ظالم دهشتګرد نه شو او چې هغه کوم غریبانان خپل ځان بچ کوي او د خپل ځان دفاع کوي دا دهشتګرد شو نه پوهېږو په دې منطق خدای د امریکا او د هغه د ملګري په خپل قهر تباه او برباد د مسلمانانو په سرونه هر ځای کې اور بل کړل ظالمان نو بهر کیف هغه خبره مې دې پورې کوله چې زکریا علیه السلام غریبي په دغه شي حضرت یحیی علیه السلام یحیی علیه السلام په کومه طریقه شهید شي یو بادشاه هیرودیس د هغه رویره وه هغه رویره ښکلې وه نو دې بادشاه خپله رویرې سره به ګناه کوله او اخره کې پې نکاح وتړله حضرت عیسی علیه السلام په دغه زمانه کې هغه ورته وي حضرت یحیی علیه السلام وی دا خو ګناه ده ګناه به نه کوې هغه وی نه دا ګناه نه ده دا زما خپله رویره ده چې بل چاله یې ورکوم بس ماله مناسبه ده او حضرت یحیی علیه السلام اعلان وکړ په ټول قوم کې کلي کې چې دا بادشاه ظلم کوي دا ګناه کوي رویرې سره نکاح نه کېږي رویره خو د لور په اولاد په ځای ده او دا ناروا دي دا ګناه ده دا ګناه دا ګناه ده او د دې جنۍ مورم په دې رضا وه چې زما دا لور د خپل تره سره وي د هغه بادشاه دی د موږ هم پکې مزې وي یو ځل دې مور دې لور ته وویې وایي چې ته دې تره له ورځې نن ځان ښه ډولې کا ډول سینګار وکړه جنۍ ډولې هم وه او شراب وله ورکه او چې کله یې دا تره دا بادشاه د شرابو په نشه کې شي نو ورته ووایه چې زه به هله تا سره ګناه کوم چې دا یحیی علیه السلام حلال کړي چې دې نه حلال کړي او دا مشورې وله خلکو هم ورکړې چې دې د مخې نه خوا کې بیا به مزادي دا خو دې وایي چې دا ګناه ده چې دې مړ شي بس بیا چې کومه ګناه خوښوي هغه به کوئ اوس هم خلک داسې کوي چې د نکاح نه کوي د مخې نه خوا که بس بیا چې څه خوښوي بیا به جنۍ چې ډول سینګار خپل وکړه ورله او په شراب یې پیوس کړ وی نه هله به ما له ګوتې راوړی چې یحیی علیه السلام سر الله وراوړي او به دې مړ که چېړو قصه خلاصه شي دا خو دې وایي ګناه ده او ګناه ده او ګناه ده او جنت ته او دوزخ ته او خیرت ته
بس پولیس والی او خلق هم وی صاحب ټیک راته وایي پولیس والی ورپسې ورولېږل چې ورویلېږل حضرت یحیی علیه السلام د خدای پیغمبر هغه یې راوپرځو الالېږه سر یې ترې پرېږدي زموږ حضرت شیخ صاحب به فرمایل ویده چې لاړم د فلسطین علاقې ته بیت المقدس سره خوا کې وي یو غر و په هغې کې یو غار و بند او په هغې د پاسه یو تخته لګېدلې وه او په هغه تخته د پاسه یې لیکلي چې هذا رأس یحیی ابن زکریا علیه السلام چې دلته کې د یحیی د زکریا علیه السلام د زوی د یحیی سر پروت دی چې هلالې کې نو وینه ترې روانه شوه نو وینه کوم ځای وچېدله روانه د وینه بیږي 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 نو پروردګار د بل علاقې یو مسلمان بادشاه خبر شو چې د هیرودیس بادشاه ظالم خدا چلو کړ هغه په حمله وکړه حالانکه کمزور په طاقت په ده حمله وکړه بس خدای ولا بری ورکړ هغه هیرودیس بادشاه د هغه غرویره د هغه د خاندان هغه چې څومره خلک وو هغه ټول مردار کړل او دومره لوی فساد یې پکې وکړ فساد خو نه یو جهاد یې وکړ چې هغه خلک چې د یحیی علیه السلام په مرګ کې شریک وو او یا زره کسان یې په یو ورځ مردار کړل چې او یا زره کسان یې مړ کړل د یحیی علیه السلام د سر وینه خاموش شو خوټ کېدلې بند شو وخت په وخت دې ظالمانو ظلمونه کړي بهر کیف نو بیت المقدس سلیمان علیه السلام جوړ کړو چې دې دا ظلمونه کول دا وخت په وخت زیاتی ظلمونه کول یو بادشاه بخت نصر هغه د عراق د بابل د علاقې مشر او مجوسی د اور عبادت یې کو هغه په حمله وکړه په دې بني اسرائیل حضرت حذیفه رضی الله عنه فرمایي دا هغه حدیث دی وایي ما د نبی علیه السلام نه تپوس وکړ چې قرآن شریف کې الله تعالی فرمایي چې دوی به دوه فساده کوي او زه به ورله د هغې سزا ورکوم نو دا کم دی نو دا وی نبی علیه السلام راته دا قصه وکړه نو هغه بخت نصر د بابل بادشاه مجوسی بادشاه په حمله وکړه نو چې راغی نو بیت المقدس یې ټوټې ټوټې د سلیمان علیه السلام د لاس بیت المقدس چې پیریانو دیوانو پکې په کلونو خدمت کړی دی او دونه په مینه جوړ کړو چې سلیمان علیه السلام کله جوړو د مرګ ټیم یې پوره شو فرشته ولا رااله وی ستا ټیم پوره دی وی دا خو که زه مړ شوم نو دا بیت المقدس خو نیمګړی پاتې کېږي دا پیریانو دیوانو نه خدمت په څوک کوي که دې ته پته ولګی چې سلیمان علیه السلام مړ دی بیا خو دې دا خدمت نه کوي وی موږ د هغې بندوبست الله وی مونږ کړی دی ته دا مهرباني وکړه چې ته په دا ځای کې د اعتکاف نیت وکړه ورننوځه او دې خلکو ته ووایه چې بس ما پسې به څوک هم دې کوټې ته نه راځي زما د رزق بندوبست به الله کوي او په دې کرسۍ باندې کښېنه او بس دې ته ګوره مخامخ دې به کار کوي موږ به دنه سو باسو نو هغه کونټۍ دې زنې ته ولګول او دغسې ناست دی په هغه خلوت خانه کې او مرګ فرشته راله سیت یې وویسته او پیریان لګیا دي خپل خدمت کوي راځي هغه کوټه کې سوړه کې ګوري هغې ته وایي لکه سلیمان علیه السلام خو به عبادت ته بس ناست دی او زنې ته یې ساړه مکړې ده او عبادت کوي ګورې لګیا دي ډبل خدمتونه کېږي هغې خو جمدی دی پته ورته نه ده لګېدلې هلکه راونه وه ډېره مو ته وګوره سوړه کې بیا ګور نه نه مقصې په عبادت ته او زنې ته یې کونټۍ اړمه کړې شپږ میاشتې پس وینو لاندې نه کونټۍ وواله نو سلیمان علیه السلام را پرېوته پیریانو ته پته ولګېده نو هغې پکې مړه کړل د بني اسرائیلو او ښځې ته بوتلې او ماشومان یې ته بوتلل او بوډاګان یې مله مړه کړل او چې خدمت له بوتلل غلامان یې کړل او صاحب هغه چې څومره هیرې جواهرات او لالونه و په هغه جومات کې سره زرو سپین زرو هغه یې ترېنه یوړل نو معرف القرآن کې مفتی شفیع صاحب رحمت الله علیه لیکلي دي حیران بشي هغه زمانه کې خو دا ټرکونه او سوزکي او موټرې نه وې د دې خرو د اوښانو پریړو کې به سامان وړو د اوښانو د اسونو پریړو کې به وړو نو هغه قیمتي سامان د بیت المقدس سپین جواهرات د په 100,000 او یا زره ریړو کې یوړو دومره سامان دې ته غون یوړو عراق بابل ته او د امدان سره بوتل نو ښځې وینځې کړې او ماشومانو باندې به خدمت کو
او چې کوم بوډاګانو هغه ته مړه کړل 100 کاله هغې بادشاه دا په خدمت کې ځان سره وساتل بخت نصر 200 کاله بادشاه یې کړی دی 200 کاله نو بیا به د دوی دې ښځو جړل چې خاوندان هم مړه شو او موږ وینځي شو او ماشومان هم دا د غلامان دي او خدای دا به څه کېږي جړل نو الله جړا قبوله کړه نو 100 کاله پس 100 کاله کې خو پیړۍ بدلېږي بیا د فارس یو بادشاه هغه حمله وکړه په بخت نصر باندې نو بخت نصر یې مړ کړ او د هغه سلطنت یې دړې وړې کړ نو دا بني اسرائیل یې ازاد کړل وی ځه واپس خپل بیت المقدس ته او چې څومره مالونه د نه دروړي د بیت المقدس نه هغه واپس په خرګاړو کې او د اوښانو په ګاړو کې بار کې ځان سره یوسئ نو دوی لاړل چې لاړل نو د دوی چتله صبرېده د خپلو غلطو نه بیا به یې هغه غلطۍ کولې او هغه ګناهونه به یې کول نو دغه زمانه کې حضرت عیسی علیه السلام هم راغلی دی عیسی علیه السلام لخوا الله جیبه طاقت ورکړ لا ماشوم پټینې چې خبرې کړې قرآن شریف کې الله تعالی فرمایي د مور نه الله پیدا که بغیر د پلار نه نو لا ماشوم دی چې خبرې کوي او قرآن شریف کې رب العالمین فرمایي چې په برګي به لاس کې خود برګي مرض نه جوړيږي لا علاج مرض دی علاج اشته خدا سے پاسانه نه جوړيږي لاس په پکې خود اب خدای جوړ کړ او چې کم سړی په پستر ګولوندو دو پلاس کې خود اب هم خدای پاک جوړ کړ تر دې حد پورې چې مړی ته به قوم باذن الله نو مړی به خدای پاک جمع دی او خلکو ته به الونه وي فنبأتكم بما تدخرون في بيوتكم چې کور کې بسود هغه ال به چې د کور کې دا شی دی او دا شی دی او دا شی دی تر دې حد پورې د خوشتبه خبره ماشوم به مور ته جړل مور به ورته وي نشته عیسی علیه السلام په لار روانو ماشوم ته دلته راشه بچی ولې جاړې وی مور نه شی غواړم او غلا ته وایي چې نشته ورشه الماری کې پلان کې ځای کې پروت دی ماشوم ورغه شی به راواغېست هلته هم جګړې جوړې وی ته ماشوم ته الونه وی زینه وته خې چې خوراک دلته پروت دی او پیسې دلته پرتې دي لویه چرچه وه د حضرت عیسی علیه السلام مشهوره شوه چې دا وګوره بغیر د پلار نه پیدا دی صرف د مور نه او دا دې داسې دمونه چې یو خلک جوړېږي ړوندم جوړېږي او برګې هم جوړېږي او مړی هم جم دی کېږي د چرچه نو د بعضې خلک ورسره حسد او عناد پیدا شو بادشاه ته خبر او رسول دی یهودیانو فیصله وکړه بني اسرائیلو چې عیسی علیه السلام وجنو پرېږدو یې نه حضرت عیسی علیه السلام او یوې مور او د عیسی علیه السلام خپل کورم نو هغه عجیبه ژوند تېر کړی دی داسې ژوند یې تېر کړی دی چې نه یې کور شته نه یې بیبي شته ښځه شته یوې مور ده او یو دی دی او نه د دغه ژوند یې تېر کړی دی د دولت او د پیسو نه بس دا په پیغمبرانو کې داسې پیغمبر و اسم ورسره نو یو کوزه به یې ګرځول یو به یې مسواک ګرځول او یو به یې ګومنځ ګرځوله او یو به یې پیاله ګرځوله نو یو ځل چاته وکتل چې هغه په دریاب باندې ناست دی او په لپو لپو اوبه رالې او خولې ته اچوي نو دې اړه کې وایي دې لوټې ته او دې کوزې ته پکې ضرورت نشته وایي د لوټې دا کار خو په دواړو لاسونو په لپ هم کېږي نو هغه یې خواشغال کړه نو یو ځل یې بل سړي ته وکتل چې هغه مخ ووینځه نو عیسی علیه السلام ورته کتل نو هغې سړي دا ګوتې راواغېستې او دې ږیره کې ورکولې په دې خپلو ګوتې یې ږیره ګومنځوله نو ګومنځ یې خوا وغورځوله وایي دا کار خو په لاس هم کېږي بس یو مسواک به یو دی او یوې مور ګرځېدل دا د هغه خپل یعنې په شریعت کې که یو سړی پیسه جمع کوي یا یو سړی ځان له کور جوړوي زمونږ په شریعت کې یا یو سړی ځان له ځمکه جایداد تجارت کې نو منع نه دي دا جایز دي چې د بل د سوال نه او د بل د محتاجۍ نه پې بچې او د نیکۍ کارونه پکې کې نو دې بادشاه او یهودیانو ورته سازش او سکیم جوړ کړ چې عیسی علیه السلام وجنه هغه ته خو پته و چې زکریا علیه السلام یې زمانه مخکې هره کړی دی او د یحیی علیه السلام نه سر پرې کړی دی نو د ده خاص ملګري حواریین به یې ورته وي هغې سره په یو ځای کې دی ناست نو یو سړي پې سیډې وکړه بادشاه ورپسې ګرځېده سره د پولیس والا او د فوجه نو یو جاسوس پې سیډې وکړه پلانکي کور کې دی
نو دی ورته وی داسې وکړه چې ته مخکې ورننوځه، نو چې ته په کومه کوټه ورننوځې نو موږ ته پته ولګي چې عیسی علیه السلام په دې کوټه کې دی، نو موږ به درپسې درننوځو. وی ډېره ښه ده. نو جاسوس په هغه کوټه ورننوت. نو چې ورننوت نو عیسی علیه السلام ته خپلو ملګرو وی صاحب دا جاسوس چې دا دی ګوره راغی او فوج او پولیس ورپسې دی. نو عیسی علیه السلام الله ته درخواست وکړ، نو خدای پاک اسمان ته جمدی جاړو چت وشلیده او عیسی علیه السلام خدای پاک اسمان ته وخیژه. دا زه نه ویم، ګورې قرآن شریف وایي الله تعالی فرمایي وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم. او الله بل ځای فرمایي بل رفعه الله الیه، الله بر اسمان ته وخیژه. او چې کوم جاسوس ورننوت هغه باندې خدای د عیسی علیه السلام شکل جوړ کړ، شکل یې بدل شو د عیسی علیه السلام شو. چې دا فوجان او پولیس والا وردن نه شو، حق یې کلک راونیو. وی راځه، وی زه خو ستاسو ملګری یم. هغه جاسوس وی نه ته عیسی یې، وی زه نه یم عیسی. چغې والې نیمه هغې وی نه څنګه نه دې شکل ته دې وګوره، مخ ته دې وګوره. هغې اوچت کو دې غریب چغې وی او په سولی یې کړه. سولی دا صلیبي نشان دا د عیسایانو اوس هم نښه ده. داسې یو لرګی به یې ودرو او د لرګي په سر به یو بل لرګي داسې پلن ټک وه. نو چې چا له به سزا ورکوله نو په هغه لرګي به اوچت کړه، دا دواړه لاسونه به وله په لرګي خواره کړل، په دې لاسونه به وله میخونه ټک وال او په سینو په خپو به موله میخونه ټک وال. نو هغې په سولی کړ او هغه چغې والې زه نیمه زه عیسی نیم. بیا وروسته قرآن شریف کې الله فرمایي ولکن شبه لهم، دی په شک کې پرېوتل اوهو که دا عیسی نو زمونږ ملګری څه شو، او که دا ملګری زمونږ نو عیسی علیه السلام څه شو. شکونه پرېوتل. هلکه خپې خو یم د عیسی علیه السلام په شان نه دي، قد و قامت هم د هغه په شان نه دي، صرف مخ یې د هغه په شان تېرې. نو په شکونو کې پرېوتل. نو چا او مقصې وی یاره بس چې ته مونږ نه الله غیب کړی دی، او چا وی نه مړ شو. او بیا د خپلو ملګرو د حواریینو هغې پټ کړی دی، چېته او تختولی دی. دا شکونه یې پړه کې ور واچول. خو خیر د عیسایانو نظریه خپله دا ده چې عیسی علیه السلام مونږ وجلی دی او دی وی دا د خدای زوی دی، مسیح ابن الله ورته وایي. بیا خپل پلار جمدی کړی دی او بری عرش ته خیجولی دی، وی خپل پلار سره په عرش ناست دی، العیاذ بالله. او زمونږ عقیده دا ده چې نه دی جمدی جاړ خدای اوچت کړی دی اسمان. ملګرو نن خو باران هم دی، ملګري هم کم یې، خو کوشش وکړئ د مونږ د جومات کې چې څه تعاون کولی شئ نو وکړئ. ښه مونږ پرون لنټر واچو خو تقریبا 1.5 لک روپۍ مو د بل نه قرض کړي دي وله. خو خلکو هم څه مدد را سره بعضې دوستانو وکړو، خو ما خو هغه ته ویلي و فیاض احمد ته مې ابتکار شروع کړه، الله به خیر کړي. نو ډېره لویه خرچه، ما دا خیال نو چې دومره خرچه به پرې راځي، ډېره لویه خرچه پرې راغله. بلا پیسې پې ولګېدې، تقریبا څه کم 300 بورۍ په سیمټو لګېده او څه 10,000 کم دي، که څه 3 لکه روپۍ په سیخو لګېدې او نور هم پې بلا پیسې ولګېدله، لږ هم پې کار پکې دی. نو مې اوس یې نیمګړو نشي پرېښودی، چا نه مې ولې 1.5 لک روپۍ قرض کړې، ډېرې مې قرض کړې وې، خو څه مې ورکړې او څه پاتې دي. نو تاسو چې څه وس کېږي لږ تعاون هم پکې وکړئ، خپلو دوستانو ته مو ووایئ، یا زنانه ښي په دې خیر ښېګړه کې زنانه لږې تکړی نو لږ دغه وکړئ، مدد پکې وکړئ. دا د خدای کور دی او پکې به مونځ هم کېږي، د مانځه نه علاوه پکې انشاءالله د قرآن شریف درس هم وي، هم ستاسو د ماشومانو د بچو د حفظ او د ناظرې نو مدد پکې وکړئ. الله مبارک. نو نبی علیہ السلام فرمایي چې عیسی علیہ السلام په اسمان کې دی، جمدی دی. ښه دا زمونږ عقیده ده. او د قیامت نه مخکې به راکوزیږي او حدیث پاک کې راځي وی د دوه فرشتو په اوږو به یې لاس اچولي، یو لاس به په یوه فرشته اچولي او بل لاس به په بله فرشته اچولي، او په دمشق یو مناره ده، په هغه مناره باندې به راکوز شي. او چې څنګه راکوز شي نو زمونږ د پیغمبر علیه السلام په شریعت به لګی دی، به خپل عمل کوي. ګوره د نبی علیه السلام په شریعت، او واده به هم کوي د نبی علیه السلام په امت کې، او عمل به په قرآن باندې کوي. او نبی علیہ السلام فرمایي چې دې راکوزیږي نو بادشاه به ګورې ستاسو خپلې
حضرت مهدی علیه السلام دا به یو نیک سړی وي، دی به بادشاهي د هغه په بادشاهۍ کې به راکوزېږي او دجال سره به مقابله کوي، دجال به وجني او بیا به بادشاهي کوي د عدل او د انصاف او فیصله به زمونږ په شریعت کوي. نو چې بیا وفات شي نو د نبي علیه السلام کومه کوټه مبارکه کې چې حضور پاک مبارک دفن دی او حضرت ابوبکر او حضرت عمر رضی الله عنهما ورسره دفن دي، هغې کې د یو قبر دی خالی دی، هغې کې به دفن کېږي. نو دا د یهودیانو بل سازش او ظلم. نو چې دا ظلمونه کول نو بیا پې خدای پاک د روم یو بادشاه و هرقل اپې خدای مسلط نو هغه راغی حملې پې وکړه په دې یهودیانو بني اسرائیلو. نو دی ریز ماریز کړل، په سوونو زرګونه پکې مړه کړل او بیا خپل غلامان کړل او ښځې وله وینځې کړلې. نورونو دا خبره مې دې پورې کوله چې دا شرپسند خلک تیر شوی دی. خدای پاک ډېر زیات پیغمبران په زرګونو پیغمبران الله په دوی کې را لېږلي او داسې به نه وه. زموږ نبي علیه السلام مبارک خدای ټولو خلقو ته یو شان پیغمبر و تر قیامته پورې چې څومره دي ابه هر یو قوم ته خپل خپل پیغمبر، یو قوم ته یو پیغمبر، بل قوم ته بل پیغمبر، بل قوم ته بل پیغمبر، بل ته بل، لیکن په هغې کې به هم نخرې کول، پیغمبران به یې وجل او دا او د پیغمبرانو خاص ملګري به یې وجل او الله به وله سزاګانې ورکول. کله پې تندرونه را خلاص کړي دي او کله په زلزلو تباه کړي دي او کله په ځمکه وردننه کړي دي. دا د عبرت واقعي حضور پاک مبارک او په قرآن شریف کې رب العالمین ذکر کړي زموږ ستاسو د عبرت لپاره او بار بار بني اسرائیلو ته هم وایي چې تاسو مشرانو ظلمونه کړي دي، باس اوس توبه وباسئ مسلمانان شئ. او موږ ته هم وایي چې د هغې د نخرو په شان نخرې مه کوئ، د هغې د کبرونو په شان کبر مه کوئ او د هغې د ګناهونو په شان ګناهونه مه کوئ. او پیغمبران خو نشته خو د پیغمبرانو خلیفګان او نایبان شته چې هغه عالمان دي. پیغمبر چې کم کار کوه هغه نن سبا پیغمبر دین رسه امت ته او خلقو ته منځونه خول او خلقو ته د نیکۍ دعوتونه ورکول او د خلقو د ګناه نه نفرت پیدا کو او د دین خبرې ورته بیانولې. دا نن سبا عالمان کوي. نو د عالمانو پسې ټوقې ټقالې ملنډې سپکې دا به نه وی تا ته خپل دین ښایي. او که د عقل څنګه چې الله بني اسرائیلو له په مختلف وختونو کې سزاګانې ورکړي دي دقسې سزا به تاسو له هم درکړي. نو خدای دې مونږ د هغې د هغه نقش قدم د هغه سپېرو د هغې د هغه سپېرو توبونو نه په امن و امان کې وساتي او الله دې د دنیا او د آخر خیر او برکت نصیب کړي او خدای دې د دنیا او د آخر د شرونو نه په حفاظت کې وساتي.